welcome again. Last video کې چې مونږه کم ځای نه پرې خو دی هغه دومره کار کړو چې دا ایوارډز کم پیج چې دی دا ورته اډ کړو. اوس پکې ما نور څه کار وکړو لږ شانتي او هغه مې دا وکړو دلته کې وي یو څو وړې مسلې پکې نورې وي هغه مې ته ویستې فکسس پکې لږ شانو هغه مې ته لرې کړل او په څه پیجونو کې په دې موډلز کې مسله وه د ایوارډز پیج دا لینک هم غلط و دا مې هم صحیح کو ټیک او دا کوډ مې ګیټ هب ته پوش کړی دی ګیټ هب کې چې پروت دی نو په github.com/bucker/freelancer/ او sports events په دې لینک باندې به دا پروت دی ټیک ده دا به ورته لوډ شي ما پکې یو بل کار دلته کې دا وکړو دا یو پیج مې جوړ کړی گیمز کاپي او په دې کې مې جاوا سکرپټ یو کار وکړو هغه مې دا وکړو دا پیج اول کولاو کو گیمز کاپي ډاټ ایچ ټی ایم ایل دا سیم گیم پیج دی خو په دې کې ما صرف دا کار وکړو چې څنګه ایډ گیم یو موډالو ما بدل کې گیم ایډ کولی شو دلته کې په دې ایډیټ لپاره ما یو بل موډال ایډ کو چې زه کله په ایډیټ باندې کلیک کم نو دا کم نیم چې دی دا هر څه راوچت شي د دې ځای دا ریکارډ زه ډیلیټ کولی هم شم او دا چې زه کله په ایډیټ باندې کلیک کم نو دا زه د دې ځای کې نه دا ریکارډ زه اپډیټ کولی هم شم ټیک نو اوس ګورو چې دا ما څنګه وکړو زه تاسو ته ښیم او بیا دا خپل کم کوډ چې دی په دې موډلز کې دا زه امپلیمنټ کوم دا کوډ دی ټیک دې کې به ټول ناول داسې کار وکړو چې ما یو فنکشن واغستو په خپل ټول فنکشن کې مې دا کار وکړو سمپل ډایرکټ هم تاسو دا کوډ لیکلی شئ آل پلیئرز ایډیټ بټن نه موږ په کویري سلیکټر باندې ایډیټ پلیئر راواغستو اوس دا ایډیټ پلیئر څه دی په دې دغه ته که موږ راشو دلته کې نو ایډیټ پلیئر چې دی ما نوم ورکړی دی دې دغه له بټن لا دا بټن کم د دا ای بټن چې دی دا دې له ما یو کلاس ورکړی دی ایډیټ پلیئر دا څونه بټنز چې دي ټول ته ما دلته کې جاوا سکرپټ په تھرو که تاسو جاوا سکرپټ کړی نو په دې باندې به ښه پوهېږئ په کلیک چې کله دا بټنز او کلیک کې په دې باندې به یو فنکشن ایگزیکیوټ کېږي هغه فنکشن چې دی هغه به دا کار کوي دا فنکشن دی ټیک نو اوس په دې فنکشن کې کار څه دی د ټول ناول ما یو ویریبل هغسې د گیم په نوم باندې او چې کله په دې بټن باندې څوک کلیک کړي نو د دې په ځای به په دې بټن په کلیک کولو سره دا ټوله رو کم ریکارډ چې دی د ټول رو دا ریکارډ راوچت کی د دې نه پس بیا داسې کار وکړي چې دا کم ریکارډ چې راوچت کی په دې ریکارډ کې زموږ صرف 3 ویلیوز پکار دي چې هغه په دې کې په ارې کې په 3 انډیکس 5 انډیکس او په 7 انډیکس باندې پراته وي هغه 3 ویلیوز چې دي یو دا ده یو د گیم نیم دی یو د گیم ډیټ دی یو د ګراوند وینیو ده نو دا 3 واړه ویلیوز راوچت شي او بیا دلته کې هغه ویلیوز چې دي ما دلته کې دې ته پاس کړل ټیک ده نو دا کم کار چې دا نام ایډیټ گیم موډال لپاره وکړو د ایډیټ گیم موډال دا کوډ چې کم دی دلته کې دا ایډیټ پلیئر دا دلته کې ما دا کلاس 8 کوډ ټیک ده او بیا لاندې کم کوډ چې دی موډال دا ایډیټ گیم موډال دی او په ایډیټ گیم موډال کې چې دی د کم انپوټ چې دی هغې له ما دلته کې دا کلاس مورته ایډ کو گیم نیم او د دې په تھرو باندې دا ما کال کړل نو دې نه به دا زه کاپي کم او دا به د کم صحیح گیمز چې دي د دې کې به دا زه ریپلیس کم ما ریپلیس کو اوس ګورو چې دا دلته کار کوي که نه اوس په راشو سپورټس ایونټس ته او په گیمز باندې ما کلیک کړو دا ټول گیمز دي زه کله په ایډ گیم باندې کلیک کم نو د ایډ گیم موډال اپیر شو چې اوس کله په ایډیټ گیم باندې زه کلیک کم ایډیټ گیم نو دا گیم ایډیټ کېږي او د دې هغه ټول کم ډیټیل چې دي راوچت شو که زه په دې یو کلیک کم نو د دې هغه ډیټیل چې دي ټول په دې فارم کې رالو اوس په دې پسې زه نیکسټ یو بل کار دا وکړم دا کم زیاتی فایل چې دی گیم کاپي د دې ضرورت نشته دا به زه ډیلیټ کم هغه فایل ډیلیټ شو اوس په دلته کې زه داسې کار وکړم چې دا کم کوډ چې دی په دې کې به په دې موډال کې زه لږ چینجز وکړم موډال کې به زه دا چینجز وکړم چې دا کم ایډیټ څه دی که دا زه انسپیکټ کم دلته کې زمونږ به دې په ته به زه یو آی ډي ایډ کم او هغه آی ډي چې ده هغه آی ډي به د دې دغه دا کم د دې گیم کومه آی ډي چې هغه آی ډي به دلته کې راځي ټیک ده نو دې لپاره به زه داسې کار وکړم چې د گیم آی ډي او که مونږ یو بل کار وکړو هغه آی ډي دلته کې ډسپلی کړو نو داسې هم کولی شو چې هغه آی ډي چې ده
هغه دې موږ ته دلته ډسپلی کېږي. نو که دغه آی ډي موږ رالو په دغه ځای کې ډسپلی کوو نو هغه په 0 نمبر پوزیشن 0 نه په 1 پوزیشن باندې چې دا هغه به موجود وي. که دا ځل کې کنسول لاګ کوم کنسول ډاټ لاګ او فلټر ډیټا زه به دې څه کار وکړم دا به بره بوځم چې دا په ترتیب باندې شي. دا به کم 1 2 3 او 0 زه انسپیکټ کو او زه دلته کې ایډیټ باندې کلیک کوم نو اوس آی ډي 1 د صحیح ده. اوس ایډیټ کلیک کوم آی ډي 2 ده. په دې ایډیټ باندې کلیک کوم آی ډي 3 ده. دا زه د دې دپاره ما به جاوا سکرپټ په ترو دا راوغوستل که دا تاسو په دې باندې نه کوئ نو په دې په ځای باندې تاسو آی ډي کلیک کړئ دې بل پیج ته هم تللی شي. خو زه دا نه غواړم چې دې بل پیج ته لاړ شي. زه دا غواړم چې کله په ایډیټ کلیک شي نو په دې سیم پیج کې دې بل کې دا ایډیټینګ او ډیلیټینګ کوي. نو اوس د دې نه دا آی ډي موږ راواغسته. دا آی ډي چې به دا موږ به یوز کوو په کوم ځای کې په دې اپډیټ بټن باندې چې زه کله کلیک کم نو په هغه ځای کې بیا زه دا آی ډي یوز کول غواړم چې آی ډي دې دای ټیک شوه. د هغې لپاره به زه اوس داسې کار وکړم چې را به شم دې خپل ایچ ټي ایم ایل فایل ته او ایچ ټي ایم ایل فایل کې کوم موډال چې و هغه موډال دا دی ایډیټ گیم موډال. دا آی ډي چې دا هغه زما په دې کې پکار ده. نو زه به داسې کار وکړم چې دلته کې به آی ډي واخلم د گیم آی ډي او دا ټایپ سبمیټ دی. دا ټایپ سبمیټ زما نه دی پکار د دې نه به زه دا لرې کم ټایپ سبمیټ مې نه دی پکار. دا یو بټن چې کوم دا سبمیټ بټن به صرف دا یو وي ټیک ده. که دا زه ایډیټ کلیک کم زه دا غواړم چې دا بټن دې سبمیټ نه وي. که دا زه ای ټیک کم نو چې بیا څه وایي ایډیټ اوس دا ای ټیک شو ټیک. او دلته کې به زه ایچ آر اف ورکړم. ایچ آر اف کې ایډیټ او زه کله ډیلیټ وم بس دی بیا ډیلیټ پیج ته ځي ټیک ده. دلته کې به د ډیلیټ هغه پیج هغه لینک ورکړلی شي او د دې سره بیا به مونږ هغه آی ډي چې ده هغه به دلته یوز کوو. بیا دا اپډیټ بټن چې د دې ټایپ سبمیټ دی او د دې ویلیو چې ده هغه بوله بیا د دغه په ترو ورکو. اوس په دې کې زه یو بل انپوټ اخلم. دلته کې به انپوټ والم او هغه انپوټ به زه هایټ کم. نو زه به دلته کې والم هغه انپوټ او ټایپ په د دې ټیکسټ او ویلیو چې ده ویلیو به د دې امټي بای ډیفالټ او دلته کې به زه دې له یو کلاس ورکم او کلاس چې دی هغه به وي چې گیم آی ډي ټیک ده. دې گیم آی ډي په ترو باندې به زه دې ته ویلیو ایډ کوم. دا به زه ډوپلیکیټ کم او دا به زه یم چې گیم آی ډي ته به دا ویلیو راولم. نو چې زه کله په ایډیټ کلیک کم دلته کې په گیم آی ډي کې کرکټ راغی. کرکټ خدا نه ده پکار. دا 0 دی صحیح. په 0 انډیکس باندې دا ویلیو پرته ده. اوس به صحیح شي. زه کله په ایډیټ باندې کلیک کم په گیم آی ډي کې 1 دی. اوس کلیک کم اوس په 2 چې اوس کلیک کم اوس په 3 نو دی به د دې مطابق بیا ریکارډ اپډیټ کوي. دا به زموږ بیا په پی ایچ پي کې پکارېږي ټیک ده. او دا کم دغه چې دی دا زمیم چې دا به های ډي دې ته به زه ډي نن کلاس اپلای کم دا به های ډي. په ایډیټ باندې ما کلیک کو هغه به دلته کې نه شوګېږي خو په بیکګراوند کې به دا یي او دا چې کوم دی به ایډیټینګ کوي ټیک ده. یا موږ بیا داسې هم کولی شو چې د پوسټ په ترو باندې دې ته ویلیو سینډ کړو خو بس داسې برابر دی. دا نور یې دغه ورسره بیا لانجې نه کوو ټیک. اوس دا پیج وشو د دې ایډیټینګ. که زه دلته کې هوم پیج ته راشم دغه شان اوس د پلیر دا قیصه ده. نو په نیکسټ ویډیو کې به زه د پلیر دا ایډیټ بټن سره په دې باندې به زه یو موډال ایډ کړم او په هغې موډال په ترو باندې به دا کم پلیر چې دی د انفارمیشن به که دا کم ډیټا چې هغه به ډیلیټ کېږي او ایډیټ کېږي به